السلام علیکم ورحمۃ اللہ ملګرو په دې ویډیو کې تاسو سره ډیر اهمه وظیفه شیر کوم چې هغه ډیر زیات اهمه ده سباره کې کچره تاسو نه یو شیز ورک شي کتا سنا گاڑے سو پٹ کیا اورکشی یا درنا پیسے اورکشی یا تا سنا چتا نور صدا سے اورکشی سونا دانا اورکشوا چاندی درنا اورکشوا یا موٹر سیکل دانا چاپٹ کوئی اورکشو یا ستا سو رشتہ داران کے سو انسان چرتا اورکشو کہر سو کوئی کستا سو والد سے اورکشو رور مورکشو زویم اورکشو نو کدا وظیفتا سو اوکا نو داخت کاستا سو مقصد بپورش یعنی کد گاڑے دانا اورکشو د ګاړي د پاره تاسو دا وظیفه وکړه نو دا ګاړي به ان شاء الله تاسو ته ملو شي یا تاسو رشتہ دارانو کې څوک ورک شوی دی والد سے مورکته زوی مورکته رور مورکته دا وظیفه تاسو وکړه نو ان شاء الله دا که تاسو والد سے بیا تاسو بچی یا تاسو رور دا به تاسو ته ملو شي یا تاسو نه چته سونا یا دولت یا چاندی ورک ادا دا وظیفه تاسو وکړه نو ان شاء الله دا که سونا یا چاندی یا دولت دا به تاسو ته دوباره ملو شي وظیفه څنګه ده اول پکی تاسو دی سکرین ته لږ شانتی توجه وکړئ ہاں جی تس بدا سی یو کاغذ روا لے بال فرض آگا بدون تے کاغذ دینا روش لوے وہ کہ وہ چہر سونائی دا کاغذ پدے کٹ مان بم الحق اولی کئی پدے کٹ بم الحق اولی کئی پدے کٹ مان بم الحق اولی کئی پدے کٹ مان بم الحق اولی کئی مطلب دا کاغذ پسلو اور واڑو گٹھن مان بم الحق اولی کئی او یو پمنس کے ممتا الحق اولی کئی دا کاغذ تاسو جوڑ کو ٹھیک شاہ خدی نو د کاغذ په دغه سلور وړو ګټونو باندې او منځ کې تاسو الحق الحق ولیکلو دغه کاغذ مو دغه رنګ جوړ کو یعنی پنځه الحق الحق مو پکې ولیکل سلور وړو ګټونو ته او منځ کې دغه کاغذ به تاسو هر شپه چې کله د ستورو رڼا وي د ستورو په رڼا کې به تاسو ودرېږئ قبلې ته به مخ کوي او دا الحق الحق چې والا کاغذ دی دا به سر د پاسه تاسو کېږئ داسې او ستورو طرف ته به بره ګورئ او امدخ کا الحق الحق بوائی تاو صرف یو لزل یو لزل جکال الحق الحق برابر شی دینا پس پتا سو دعا او کئی چا اللہ تعالی مدد فلان کے شیرا نصیب کی دخ کشی زمگا پیدا کی کا گالی دار نو رکھتے دا گالی دار پارا بدعاو کی چا اللہ تعالی مونت دا گالی را پیدا کی کا سونا چاندی در نو رکھا دا تاس و بیا دا دعاو کی چا اللہ تعالی زمون دا چاندی او سونا پیدا کی کا دولت دا نو رکھتے دا دولت دا پیدا کی دعا پارا دعاو کی او کدا کرنګ استو سو رشتہ دار اورک شوی دے انسان اورک شوی دے والد سے اورک شوی دے لرو اورک شوی دے دغه د فارو بیا دوه کې الله تعالی زمدا والد سے پیدا کیا یا الله زمدا رور پیدا کیا الله زمدا زوی پیدا کی چې هر سو اورک شوی دے دغه کې د پیدا کی دوه پر بتس دعا وکي نو ان شاء الله زړه تر زړه به پیدا شي سیدا او چې تر کومه پورې ستاسو دا شی پیدا شوی نه وي یا دا رشتہ دار مو پیدا شوی نه وي تر اخ کا وخت پورې به تاسو دا وظیفه جاری ساتئ صحیح ده د ستورو پر رڼا کې ټیک ده جی امید لرم چې په وظیفه باندې او پوه شوی یې او که بیا هم پوه شوی نه یې نو ما سره رابطه هم کولی شي کمنټ کې مو ویلی شي زه هم په انشاءالله بیا هم پوه کړم ټیک ده خو دا وظیفه تاسو وکړئ انشاءالله خامخا به دا ښه شی ستاسو پیدا کیږي ښه دعاګانې کوئ دعاګانې به کوو الله پامان.